پر خره سپور ویل یو ځل ښار ته ورځمه د کمال په زور خواري پیدا کومه ګوندې ویښه مې تالي سي نس مې موړ سي په سیالانو دښمنانو مې زړه سوړ سي خو چې ورغی دننه پردی ښار و بېګانه یې پیردار او حوالدار و چې په ښار کې معتبر وه ټوله خره وه سره خپل وه سره جوړ وه سره ښه وه خر مامور خر مستوفي و خر ښاروال و خر وکیل و خر وزیر خر څارنوال و خر مفتي و خر قاضي و خر کوټوال و چې په ښار کې معتبر وه ټوله خره وه سره خپل وه سره جوړ وه سره ښه وه خر مامور خر مستوفي و خر ښاروال و خر وکیل و خر وزیر خر څارنوال و خر مفتي و خر قاضي و خر کوټوال و خر ضابط و خر جګړن و خر جنرال و چې هر څوک په ځان غټ و معتبر و په ټول ښار کې یې جوړ کړي انډو خر و چې هر څوک په ځان غټ و معتبر و په ټول ښار کې یې جوړ کړي انډو خر و د سړي څخه خره وځغستل روا فرار سو ورځ لا نه وه تېره سوې چې پر کار سو سړي دوې پښې کړلې خپلې دوې یې نورې چې له ښار څخه به تښتي پر کم لوري ورته یادې سوې د خپل اشنا خبرې په تاله وې د کلا په خوند شکرې چې په ښار کې د سړیو قدر کم سي د اولس په برخه شپه او ورځ ماتم سي نه به مشر نه به کشر معلومیږي هره ورځ به د تیارې پلو غوړېږي نوم یې نه وي په ټولۍ کې د سیالانو شپه او ورځ به مسخره د ګاونډیانو